السلام عليكم قدرمن لدونکو خدای دې وکړي جوړ روغ بس قدرمن لدونکو تیر ورځ په تیر درسي ویډیو کې زموږ عنوان د لوګاریتمي د اکسپوننشل او لوګاریتمي تابعګانو انټیګرالونه و په هغې ورځ تیر درسي ویډیو کې موږ اکسپوننشل تابعګانې د تابعګانو انټیګرالونه خلاص کړل تطبیقات مهم و یوه برخه یې پاتې وه چې هغه لوګاریتمي تابعګانې وي یا د لوګاریتمي تابعګانو انټیګرال نو نن مو دوه موضوع د لوګاریتمي تابعګانو انټیګرال دی دا هم د ښه وضاحت په خاطر باندې لوګاریتمي تابعګانې په دوو برخو ویشو لکه هلته هم چې اکسپوننشل په دوو برخو ویشو طبیعي اکسپوننشل معمولي اکسپوننشل نو اوس راځو لوګاریتمي تابعګانې په دوو برخو باندې ویشو یوه یې طبیعي معمولي لوګاریتم دی او دوهم یې طبیعي لوګاریتم دی لیکو د معمولي لوګاریتمي تابعګانو او دوام چې دی د اکسپوننشل د طبیعي لوګاریتمي تابعګانو انټیګرال دا د ښه وضاحت په خاطر باندې تر څو مو ښه سر ورسره خلاص شي او تاسې د لرې پوه شئ چې طبیعي څنګه اړولی شو معمولي څنګه اړولی شو راځو معمولي لوګاریتم بیا هم درته لیکمه چې قاعده یې همیشه ای بغیر له یوه څخه نور هر عدد کېدلی شي دوه درې څلور ټکي ټکي هر عدد کېدلی شي او معمولي لوګاریتم هغه لوګاریتم ته ویل کېږي چې قاعده یې همیشه ای ده بیا درته وایي چې ای ثابت عدد یو اشاریه دوه یو یا دوه اتیا دوه اتیا او داسې نور اوس راځو د معمولي لوګاریتمي تابعګانو د انټیګرال لپاره موږ تاسې هم یوه اړیکه لرو چې هغه هم باید په یاد وي او د طبیعي لوګاریتمي تابعګانو لپاره یو اړیکه لرو چې هم په یاد وي اوس راځو معمولي لوګاریتم موږ تاسې ویلي دي په انټیګرالونو کې چې معمولي لوګاریتم چې دی هغه لوګاریتم چې ته ویل کېږي چې قاعده یې بغیر له یوه څخه هر اختیاري مثبت عدد کېدلی شي نو اوس راځو درته لیکو چې لوګاریتم ده اکس په قاعده د ای ضرب د ډي اکس دا مساوي کېږي په اکس ضرب د لوګاریتم ده اکس تقسیم پر اکس پر ای په قاعده د ای جمع سي دا ثبوت شوي دي یعنې د دې انټیګرال همیشه مساوي ده د ګرابیتي سره دی دا سوال د طبیعي د معمولي اکسپوننشل د پر راځو د طبیعي اکسپوننشل د پر طبیعي لوګاریتم بیا لوګاریتم ته ویل کیږي چې قاعده ای وی همیشه په لاندې سره شول کیږي او معمولي لوګاریتم هغه لوګاریتم ته ویل کیږي چې قاعده ای هر اختیاري عدد کېدلی شي چې په ای لو جی سره شول کیږي او بل لوګاریتم چې دی چې موږ هم تاسو دغه قاعده لاس حساب او هغه په ای لو جی سره شول کیږي یو معمولي دی بل طبیعي دی او بل اشاری لوګاریتم د چکایده لاس میږي د اشاری لوګاریتم ویل کیږي یعنی هغه مشخص باید لاس وي او که دوه و درې و څلور هر مثبت عدد وي اختیاري هغه بیا معمولي لوګاریتم دی اوس راځو د طبیعي لوګاریتم لپاره چې موږ تاسې همیشه په لاندې سره یادو نو انټیګرال د لاندې اکس ضرب د ډي اکس د دې قاعده خو راته معلوم دی چې قاعده ای ده نو که قاعده ورکړو که ورکړو یعنی که داسې ولیکم پروا نه لري لاندې اکس په قاعده دی په چې همیشه لاندې راغلی د هغې قاعده ای ده هر لاین چې قاعده ونه لري قاعده یې هر لوګاریتم چې قاعده ونه لري قاعده یې لاس ده اوس راځو ضرب د ډي اکس مثال کېږي په اکس ضرب د لاین اکس منفي اکس یا دا خبره په دې ډول هم لیکلی شي یا دا مثال کېږي په که دا که اکس مشترک ونیس په دې ډولونه اکس د لاین اکس منفي یعنی یو دلته یو پاتې کېږي که اکس مشترک پکښې ونیسو نو لاین اکس منفي یو دا غرابیتی سره دی غرابیتو ته په کتو سره موږ تاسو یعنی دلته مهم مدار چې وایي موږ یک زده کوو بیا ورسته هر کوم تابع چې راکې دلته باید لاند د ایکس وبې یعنی وایي د ایکس رابطه و پیژنو چې لاند د ایکس څنګه نیولې سو لوګاریتم د ایکس څنګه نیولې سو نور چې هر تابع هر کوم راکې بیا موږ جلا جلا کوو د لوګاریتم د قوانینو پر اساس بیا سوال ډیر راته وسه کیږي راځو تطبیقات ته لمړی د معمولي لوګاریتمي تابعګانو تطبیقات وایو دوه د طبیعي لوګاریتمي تابعګانو تطبیقات وایو راځو قدرمن لیدونکو لومړی د لاندې معمولي لوګاریتمي تابعګانو انټیګرالونه پیدا کوو څلور مثال مې لیکلي دا مثالونه په ترتیب سره لوو راځو لومړی مثال لومړی مثال راکړی دی انټیګرال د لوګاریتم د پنځه اکس ضرب د ډي اکس په قاعده د دوه راځو نتیجه کې دسم قدرمن لیدونکو دلته زیات ضرور دی چې تاسو باید د لوګاریتم قوانین په یاد وي هغه دا چې موږ تاسو ویلي یو که چیرې دوه یا څو عددونه تر یوه لوګاریتم لاندې
موږ دا کولی شو دا اراده جلا جلا لوګاریتم ونیسو په هماغه قاعده د چش په حالت کې د جنګ په حالت کې په دې ډول د درو لوګاریتم جلا د پنځو اوس هم دلته دوې تابعګانې موږ کولی شو د دې هر یوې جلا جلا لوګاریتم ونیسو په د چش لوګاریتم ونیسو د چش په حالت کې د جنګ په حالت کې یعنې زه اوس داسې لیکلی شم چې لوګاریتم د پنځه جمع په قاعده هماغه قاعده د سي دوه جمع بیا لوګاریتم د څو لوګاریتم د اکس په قاعده د دوه زارت تی اکس. اوس راځو د هرې تابع جلا جلا انټیګرال نیولی شي ځکه موږ دا قانون ستا په انټیګرال کې راځو په دې ډول لیکو چې لوګاریتم د پنځه په قاعده د دوه ډی اکس جمع انټیګرال ته لوګاریتم د اکس په قاعده د دوه زارت تی اکس. اوس که تاسو ورته وګورئ قدرمن لیدونکو دغه ځای خو چې دی ټول په ثابت باندې فرضیږي دا موږ د انټیګرال د علامې شاته اړو یعنې په دې ډول لیکو چې لوګاریتم د پنځه په قاعده د دوه یعنې د لوګاریتم په شمول دا ټول ثابت دی خو تیاره دلته به یوازې څه شپه سي ټي اکس جمع او د دې غځای انټیګرال راته معلوم دی اوس سیستم موږ تاسو چاته عمومي رابطه یې ولیکله موږ دې انټیګرال نیولی چې اکس ضرب لوګاریتم د اکس پر ای په قاعده د څو قاعده یې دوه ده جمع سي. اوس راځو د دې غځای انټیګرال هم دی چې نور رابطه سوال حل دی لوګاریتم د پنځه په قاعده د دوه دلته خو د دې ځای انټیګرال چې د ډي دلته یوازې اکس پاتې کېږي نو اکس ضرب دا اکس خو پاتې کېږي دلته ضرب په حالت کې نو دلته مې ولیکي جمع اکس ضرب د لوګاریتم نه اکس تقسیم پر ای په قاعده د دوه جمع سي. اوس راځو قدرمن لیدونکو دلته کولی شو دغه اکس موږ په دې کې مشترک ونیسو دا اکس او دا نو په دې ډول لیکو چې اکس ضرب د لوګاریتم نه پنځه په قاعده د دوه جمع لوګاریتم نه اکس په قاعده تقسیم پر ای په قاعده د دوه جمع سي. اوس کولی شو دغه موږ د جنګ په حالت کې لیکلي موږ دوه یا څو لوګاریتمونه د ضرب په حالت کې کولی شو دغه یوه جلا جلا لوګاریتم ونیسو د جنګ په حالت کې اوس چې د جنګ په حالت کې دی بیرته کولی شو ضرب ته تبدیل کړي هغې معکوس عملیه بیرته سرته رسولی شو نو داسې لیکو چې اکس ضرب د لوګاریتم د یو لوګاریتم لیکو دغه دواړه تابعګانې تر یوه لوګاریتم لاندې نیسو په هماغه قاعده یعنی د سیریک چې پنځه زر د اکس تقسیم پر ای په قاعده د څو د دوه جمع څو سي پنځه سره ته ورځو نو د سیریک پنځه زر اکس زر د لوګاریتم ده پنځه اکس په تقسیم پر ای په قاعده د دوه جمع سي دا د لومړي تابع انټیګرال شو. راځو د دوه مې تابع انټیګرال ته دوه مې تابع راکړه ده انټیګرال د لوګاریتم د اکس په توان د ون په قاعده دلته قاعده ورکړې ده ارزم اختیاري قاعده قاعده د ون جمع ضرب د څو ډي اکس راځو نتیجه کې داسې لیکو موږ د لوګاریتم بل قانون ویلي که چېرې تر لوګاریتم لاندې عدد توان ولري دا د لوګاریتم لاندې عدد توان د لوګاریتم ضریب ګرځول شي یعنې په دې ډول دا دوه دي درې په قاعده د پنځه د لوګاریتم لاندې عدد چې دغه د توان لري نو پنځه دا کولی شي د لوګاریتم ضریب یا د لوګاریتم ضریب ولري یا د ضرب په حالت کې د لوګاریتم سره اوس هم هغه قانون ته په کتو سره موږ کولی شو دغه د ضرب په حالت کې ولیکو داسې ولیکو چې انټیګرال ده اوه ضرب لوګاریتم ده اکس په قاعده د دوه ضرب د ډي اکس. اوس کولی شو دا دوه بیا یو ثابت عدد ځکه چې تر انټیګرال لاندې سره دا بیا کولی شو د انټیګرال علامې څنګ د باندې پسې راوباسو یعنې داسې ولیکو چې اوه ضرب انټیګرال د لوګاریتم ده اکس په قاعده د دوه ضرب د ډي اکس راځو نتیجه کې داسې لیکو اوس اوه دلته د ضرب په حالت کې دا لیکو دې ځای انټیګرال راته معلوم دی دا موږ تاسې هلته مخکې په هغه اصلي اړیکې کې دلته ولیکه د معاملې نو داسې لیکو چې لوګاریتم ده اکس تقسیم پر ای په قاعده د دوه جمع سي نو دا اوه به هم ورزر کړو اوه ضرب د لوګاریتم ده اکس تقسیم پر ای په قاعده د دوه جمع سي دا د دوهم لوګاریتم د دوهم انټیګرال جواب شي. راځو درېم انټیګرال ته راځو د درېم مثال لپاره درېم مثال کې راکړو انټیګرال د لوګاریتم د اکس تقسیم پر دوه په قاعده د درې ضرب د ډي اکس راځو نتیجه کې داسې لیکو لومړی دا تابع زه په تغییر د شکل سره داسې لیکم چې لوګاریتم د ی پر دوه ضرب د اکس قاعده د درې ضرب د ډي اکس اوس دا جامع قانون ته جوړ چې موږ تاسو وایو که چیرې
دوی اڅو ته بیگانی د دوی ته بیگانی یا اڅو ته بیگانی د جام پالک تر ولو غاری ته ملندې کولی چې دای تابع جنا جنا لو غاری ته ونی چې د جام پالک کې وسم دای وا تابع او دای بل تابع نو په دې ډول لیکل شي لو غاری ته ملندې ی پر دوا په قاعده د درې جام لو غاری ته ملندې ایکس قاعده د درې ټول ټی ایکس نو مست راځو د دې تابع جرا انټیګرال نشي د تابع جرا انټیګرال نشي په دې ډول چې انټیګرال ده لګاره تنده ی پر 3 ی پر 2 په قاعده د 3 د x جمع انټیګرال ده لګاره تنده x په قاعده 3 ضرب د x اوس راځو د هر تابع جرا جرا انټیګرال چې نسو دلته دا بیا یو ثابت دی دا ثابت ټول مکمل انټیګرال نه نامي شاتړو نو د دې سړي چې لګاره تنده یہ پر دوا پہ قاعدہ دے درے انٹیگرال دا ڈی ایکس جمع دلتا دے دے انٹیگرال فرطا مارن دے خوب یعنی دے کچھ ضرور نہیں لاتا ہے تابعی دے مجھ دے دے انٹیگرال چھے ایک زار دا لوگارے تم دا ایکس پر ای پہ قاعدہ دے درے جمع سی اس را جو دے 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 انٹیگرال دا ڈی دا ڈی سر جنی دے ثابت دا مجھ پہ خاصیتو کی ہوئی ہوئی چھے دے انٹیگرال ایکس دے دے سی لکھ چھے لوگارے تم دا ی پر 2 په قاعده د 3 د دې انټیګرال چې x د x لپاره کې خدای سره ورنه د دې لپاره چې 1000 جمع د دې چې 1000 د لوګاریتم ده x تقسیم پر e قاعده د 3 جمع سی بیا د x مشترک پکې نس چې کله x مشترک پکې ونیسو دا د لوګاریتم نه پاتې کیږي اوس د جمع پرد خیر دا به د سیول کې لوګاریتم ده ی پر 2 په قاعده د 3 جمع لوګاریتم ده x تقسیم پر e جمع c اوس راځو x ضرب در دا نور ضرب کو ضرب دا به تابعګانې د ضرب په حالت کې کولی شو د جمع په حالت کې تېرول وګاري ته وړاندې ونیسو نو په هماغه قاعده باندې ی پر 2 ضرب د x پر 2 یعنی ی پر 2 ضرب د x پر e په قاعده د څو په قاعده د 3 جمع c دا به دلته ضرب کړو x ضرب د لوګاریتم ده x تقسیم پر 2 e د 3 جمع c دا د دریم سوال جواب شو x ضرب د لوګاریتم ده x تقسیم پر 2 e په قاعده د 3 د 3 جمع c راځو څلورم تابع چې راکړل ده څلورم سوال چې راکړل په څلورم سوال په دې ډول د انټیګرال ده لوګاریتم ده x تر جذر لاندې په قاعده د 15 ضرب د x راځو نتیجه کې نشي لومړی د کسری جذری تابع چې د طاقت شکل ته ورو په دې ډول کې انټیګرال ده لوګاریتم ده x طاقت د 2 ی پر 2 ضرب د 15 د x اوس راځو موږ ویل کچې تر لوګاریتم لاندې عدد توان ولري د لوګاریتم لاندې عدد توان د لوګاریتم ضریب ګرځول شو یعنی دا ی پر 2 چې دا راوړل دته د لوګاریتم ضریب ګرځو په دې ډول یعنی د سلیکټ انټیګرال ده ی پر 2 ضرب د لوګاریتم ده x قاعده د 15 ضرب د ډی ایکس اوس دا ی پر 2 بیا په سره ورته انټیګرال ده نامې شته هم سیړو په دې ډول لیکو چې ی پر 2 انټیګرال ده لوګاریتم د x قاعده د 15 ضرب د ډی ایکس اوس راځي ی پر 2 ثابت مخفل ورځای لیکل د دې انټیګرال راته معلوم دی د فارمول پر اساس باندې یا دا رابطه پر اساس باندې موږ د دې سره لودي چې 1 ضرب د لوګاریتم ده x تقسیم پر e په قاعده د 15 جمع c چې اخیری رابطه به دې سره کړی چې پر 2 لوګاریتم ده x پر e قاعده د 15 جمع c دا د څلورم سوال جواب شو کله ورته لیدونکو دا د لوګاریتمي تابعګانو انټیګرالونه چې په دې کې دوه موږ ته دوه برخه باندې بیا ویشې دی معمولي او بل تبدیل لوګاریتمي تابع ګڼي او په هر یو مربوط مثالونه کار کړل بیا موږ کوشش کوو په اخر برخه کې چې دا کله دا موضوع خلاصي چې بیا عمومي تطبیقات نور هم باندې کو تر دې دمو پورې په دې چې مشکل مال څه دا د برخې مناسب کې موږ درسي ویډیو چې دا هغه د انټیګرال نیولو طریقې چې دا ویزه طریقې دا سوي طریقې دا او داسې قسمي کسرونه په مرسته دي ام ډیر مهمه برخه ده او ډیر مهم مهم مثالونه باندې کار کوي تر زیات حد پورې کوشش کوي چې کوم کوي مثالونه پکښل کو زیات پیچلي مثالونه پکښل کو
نو زموږ نن د سی او ډی پر دغه ځای باندې پای ته رسیدلی، تر بیا مو اعلان مرسته.